بسم الله الرحمن الرحیم نن بیا موږ تاسو سره په دانش افغان ټي وي شي د متل په زبان چې خبرې کوو د نن ورځې متل دا یې چې خپله غوښه کش کا د بل هم داسې خوږیږي خپله غوښه کش کا د بل هم داسې خوږیږي د دې متل مطلب دا ده یې چې که ته چېرته په جان باندې خوله ولګوې نو ته چې څورې غاښونه ټینګوې څورې خوله ټینګوې د غورې به ته خوږیږې خو چې څرنګه ته خوږیږي دغسې بل کس هم خوږیږي نو ګران عزیزانو د دې متل مطلب دا ده چې بل سړي ته ته توان ورسوې بل سړي ته ته تکلیف ورسوې بل سړی ته ګوډ یې ړندې وزن یې هر چې څه قسم تکلیف ورسوې نو دغسې تکلیف به بیا تا ته هم درسېږي واپسې به یا غیر د عمل هغه خبرې نو همیشه پر کوشش دا پکار ده چې یاره چاته توان نه ورسوو چاته تکلیف نه ورسوو هره خبره چې دا په خبرو باندې حل کیږي هرې خبرې یو مقصد وي او خپل مقصد حاصلولو دپاره مطلب سړی دی د خیر لار ته کوي استعمالوي نه کې بخیري والا نو دغسې چې څرنګه سړی خپل جان باندې خوږیږي ها په خپل جان خفه کیږي د خپل جان په توان باندې خفه کیږي د خپل جان په نقصان باندې خفه کیږي په خپل بال بچ باندې خفه کیږي په خپلو ورونو او قبیلې باندې خفه کیږي دغسې د بلې قبیلې خیال ساتل پکار دي دغسې د بل بال بچ خیال هم پکار ده دغسې د خپل یارانو او دوستانو خیال هم پکار ده نو ګران عزیزانو دا متل په داسې وخت استعمال شوی ده چې څوک چا سره بد کوي نو دا متل یا مشران یا د جرګې ور یا ملکانان دا متل ورته استعمالوي چې څرنګه یې چې په جان خوله کش کا چې څرنګه ته خوږیږې دغسې بل ها خوږیږي نو بیا به موږ تاسو سره د متل په زبان چې خبرې کوو ډېره مهرباني ډېره شکریه.